بيدك وشوك إذا ذات روان إذا استمكانا إذا شك شك كاكا دا شريف دي شريف يبيا دا شاري زويا دا دا لندا يكا زوي دي السلام عليكم وعليكم السلام السلام شايا السلام خير سلاماتي شريف خان خير والله خير والله جولي جادر شدي خير سلام سنجي شريف خير خيراتي خير أنا أعرف أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان الذي وخط ميات لندي خو ترما قصه قصه دي زوي لندي ترما قصه قصه دي بطواني كما لندي مستاد لو تقري بم سروالي لندي ترما قصه دي يولن انا قصه ترمصري ها و زوي زت ترمصري مخالدي لسرت دي لز كتوي زوي لازم مثال بغوشو سيدي تيو دا خطل مرسيك تكشين زنو زمو خواريما فمخد ها وخد وخد ولا دا مرقرشة بس ما يرا تقوم زم جاتا بس دا غور برغاري بدواغي را تقوم بس علام دا بي يمانا نكي ميشي مرض يمان فمخش سيري سا فمخش فمخش شزوي هاي تاول دا لندز زوي دي وكا كادا دا لنداي كاز زوي دي نتاول د لنډیز زوی د لنډای وګوره بیا زوی وګوره ایسپین کالی بیا په نخرو زی زوی لنډای ونه لنډای خو نو تا نه دلدلې مشره نو غلندې ټیون تار کوي لنډای پا ته سړوټې وای پارکای لخلې ګرسم چانس پتاي بس اوس بیا هاي زوی دی بیا پکې کرتا کی دی بیا هاي دي بيا وقور بيا اخر زمانات تزوية ساغلي بس بس سبيب مرونتي زوية نو بس اخر ده بس ستاي برادة اغس كزور بويل زوية والبس كده نو وزني بس نو بس دير شيانا شد شيانا بقدر ويني بدا اخر زمانية نسانية ده اجي زوية لا خارا كاي وغور بس تاك بي عزوي دي بي انت انجينيري بي يزن اخر زمان دغ سيان براول دل قص انا خار دغ انجينيري قص انا خار هاي دي وغور اي زنانا غوت غوت بفسوي دي بس دي كذا كاي كذا كاي دي هاي لنداي خارا كاي تو وجه عزوي دي بي دغ انجينيري قص انا خار دا د خدای ګس ما په سترګو نه ویني دا زما ځایان دغه رقم کړی کړی له کور په تاخه ما کاکا یو خبره درته کوم یو خبره مواور ته خو نو زموږ اکایه بده خبره ده چې دارنګ خبره درته وکم زما ته پاره ډیره بی ادبی ده مناسب نه ده چې زه تاته دارنګ خبره وکم خو زه د متعلق یو خبره کوم دا شریف خان نه د لنډا خان خبر چې څنګه سړای بو وینو غشتای دا رنګ کمزوري سړای خو شریف خان دومره تکړه ځوان دی کاکا دا د زموږ په علاقې کې زموږ په کلی زموږ په شهر کې کومه مسلې پېښېږي کاکا دا دونی په ورین تندې حل کوي دومره مخلص انسان دی چې ما زموږ په شهر کې څومره ځوانان دي ما ته د مخلص سړای نه دی کېدلې سیدی پلار به کمزوري سړای وي د وخت دا رنګ مقابله به نه شو کولای خداغه زوی چې دی دا دومره قدر ستر انسان دی دومره لو انسان دی چې بیخي حد نه لري باید موږ دا غاغه نه سره کشېږو دغه ته الله صلاحیتونه ورکړي دي دغه صلاحیتونه د پکاره وسلې دي دا موږ چې سو وینو نه دغه دغه 200 کسان 200 ځوانان هم نشته ولا لکه دي چې په اکر سر کوي زه موږ خو سادهګان خلګ د پخانی خلګ نو دلته
دي دونو غټ سړی دی نو هغوی دلته دی څه په ښار کښې را ته کښېناستئ زه نو په دغه نه وم خبر. کاکا خو دغه خبره ده، دغه سړي په دغه خاکساري باندې د ګرد وطن خدمت کړی دی، ګرد وطن یې ګټلی دی، په دغه خاکساري باندې یې کارونه کړي دي. کاکا زه زوی الله د ژوند ور کښې بس الله دې په دغه باندې وپالې او بس مازګار هم دی زویه زه به اودس کوټې وکړم د لنډې د خدای مغفرت په نصیب کښې ډېر ښه سړی وي سپرکی مظلوم کوي خواره کوټې کروټ یم څه شوی هغه دی کاکا وای نظریو سرت ادمونه مو خوشحاله کړ پوچ کښې ما هم نن ورته کور پاتې شوی الله